پښتونستان ضرورت د خان شهید د پښتونستان ضرورت په دې دلیلونو ولاړ و چې د پښتنو د ترقۍ لار تر هغه پرانیست کېدای نه شي تر څو چې د پښتنو په خپله یوه متحده او خپلواکه صوبه جوړه نه کړی شي، چونکې په نننۍ دنیا کې د ترقۍ مرکز بنیاد او معیار صرف تعلیم تصور کېږي او د دنیا د تعلیم پوهان په دې متفق دي چې د تعلیم ورکولو او حاصلولو بهترینه طریقه په مورنۍ ژبه کښې د تعلیم ورکول دي، په هغه ژبه کښې چې ژوندی وي او روزمره په استعمال کښې راځي، په دفترونو، تجارتي مرکزونو او د عدالت او ادب په میدان کې رایج وي، او دا تر هغې پورې ناممکنه ده تر څو چې د پښتون دپاره د پښتونستان صوبه جوړه نه کړی شي. بله دا چې دا لیک لوست دپاره ابتدایي تعلیم هم کافی دی، مګر شرط دا دی چې دا په مورنۍ ژبه کښې ورکړی شي او دا مقصد هم د پښتونستان د جوړېدو نه بغیر حاصلېدلی نه شي، او که چیرې پښتونستان جوړ نه شي نو پښتانه به د هغه خلکو په مقابله کښې ډېر وروستو پاتې شي چاته چې په خپلو مورنیو ژبو اردو یا پنجابۍ کې تعلیم ورکولی شي، او دا ظاهره ده چې هیڅ یو هوښیار او دانشمند پښتون دپاره د دې صورتحال قبلول به ډېر ګران وي. د ژبې د مسلې نه علاوه د پښتون خپل معاشرت، خصوصیات او د ژوند طرز دومره مضبوط او پاخه شیان دي چې د یرغلګرو د ډېرو سختو حملو، قبضو، حکمرانو باوجود یې په دې ډېر کم اثرات غورځولي دي، او د خپل وطن سره د پښتنو دومره مینه ده چې که هر ځای دوی کې څوک مړه شي نو دوی به ارومرو خپل وطن ته رارسوي او په ډېره مجبورۍ به ترېنه پاتې کېږي، او که بل ځای پښتانه آباد هم شي نو د دوی په ذاتي ژوند هیڅ اغیز نه کوي. عدالتي بیان په کال 1956 په دې برعکس خان شهید په خپل عدالتي بیان کښې رڼا اچوي او وایي چې پاکستاني واکداران د پښتونستان باره کښې ډېر دروغ خوروي او د خلکو ذهنونو کښې شکوک او شبهات د پیدا کولو په لویه پیمانه کوششونه کوي چې د دې ملک پښتنو چې د پښتونستان کوم تحریک شروع کړی دی د دې د افغانستان سره څه تعلق دی، یا د پښتونستان مطلب د وطن د افغانستان د لاندې راوستل یا د پاکستان نه جدا د یو آزاد مملکت جوړول دي. د دې جواب صرف او صرف دا کېدای شي چې په پاکستان کې د دا معلومه شي چې آیا پښتانه د خپل موجوده حالت نه مطمئن دي او که نه. حقیقت دا دی چې پښتانه په سیاسي، معاشي، ثقافتي او تعلیمي لحاظ باندې غلامان دي او دلته د خپل موجوده حالت نه مطمئن نه دي، او نه ورله مطمئن کېدل پکار دي، او زر یا پس به پښتونستان جوړیږي، ځکه چې نن هر یو پو پښتون دا فکر کوي چې د پاکستان په حکومت، جمهوریت او ازادۍ کښې دې برابره حصادار جوړ شي او د مسلمانۍ او ورورۍ په نامنهاد او فریب نه ډکو نارو باندې دې نور په دې نه تېروځي چې خپل وطن یې تباه او برباد وي، او دی به د ټول پاکستان د ترقۍ او آبادۍ کوشش به کوي. څه مې په هغه پسرلي چې نه مې پکې غوا سرې نسخي، او که حق ورکړی شي نو بیا پښتانه ودې ته مایل کېدای شي چې هغوی د افغانستان سره خپلې رشتې نظراندازه کړي. پښتانه د یو حقیقي جمهوریت د فایدې او د خپل معاشرت نه څوک محروم ساتي نو بیا هغوی د افغانستان سره د ګډو تاریخي رشتو د کشش د متاثر کېدلو څوک بندولی نه شي.